الله الرحمن الرحیم. نن غواړو زده کړو چې په فاینانشل منیجمنت کې د ټایم ویلیو منی په درس کې څنګه کولی سو د بانک څخه لون واخلو او هغه په مختلفو راکړل شوي کلونو کې د ټاکل شوي انټرست ریټ یا د سود د کچې په اندازه ټاکلو سره ټوله د بانک لون یا د مالي مؤسسې لون او قرض ادا کړو. نو په فاینانشل منیجمنت کې دې ته لون امورټایزیشن وایي او د دې پوره جدول جوړېدل خپل ځان ته یو تخنیک لري. نو نن غواړو چې په اکسل کې د دې تخنیک زده کړو چې څرنګه کولی سو د خپلو لون اخیستلي اماونټ لپاره د لون امورټایزیشن ټیبل جوړ کړل سي. موږ یو نمونه مثال لرو په اکسل کې چې تاسو درکړل شوی دی چې اماونټ بهرود لیکلی دی. دلته موږ مثلا وراچو چې کوم پیسې موږ د بانک څخه لون اخیستی دي. بالفرض موږ وایو چې موږ د بانک څخه $1,00,000 موږ قرض اخیستی دي. پیریډز دلته موږ د وخت څخه مراد دي ان چې ورته وایي په فارمولو کې. دلته موږ وایو بالفرض موږ پیسې اخیستې دي د 10 کلونو لپاره اخیستې دي، اما زه غواړم د میاشتو په حساب معلوم کړم. نو ضربې په 12 کې څه کوم به د 10 کلونه ضرب ومه چې 360 ټوټل میاشتې کېږي. ریټ مثلا ما ته راکړی دی 14%. بالفرض د مثال په توګه زه نیسم دغه کوم لون چې ما ځینې اخیستي دي همدغه زه د میاشتو په حساب څه کوم راباسم بېرته یې څه کوم په 12 کې ضربومه چې مساوي علامه ورکړي 0.13 چونکې دا د کال په حساب وي چې د میاشتو په حساب یې راولي تقسیم یې کوي سری چې د یوې میاشتې پر اساس باندې انټرست ریټ تاسو ته راوباسي. او پیمنټ څونه پیسې زه بانک ته هر وارې تحویلومه هغه د ای ام آی چې ایکول منتلی انسټالمنټ ورته وایي هغه کومې پیسې چې بانک ته تحویلیږي د سود د کچې په اندازه باندې. نو موږ مساوي فارموله لرو پی ان ټي کوز کلاس ریټ یې دلته راکړی دی د ډسکاونټ ریټ څخه هدف دی همدغه ورته انتخابوي کامه نمبر اف پیریډز همدغه ټوټل میاشتې ورکول شوي دي کامه پریزنټ ویلیوز موږ 1,00,000 دی ورکوس بندو څه نه لرو. نو چونکې دلته ویلیو ماینس راولي ډایرکټلی و ډي 8 ته تاسو د ماینس علامه ورکوئ چې هغه علامه به څه شي درته په مثبت واړوي یعنې هره میاشت و بانک ته به د $11.6 به موږ تحویلوو. که تاسې راسئ د دې ټیبل د جوړولو لپاره تاسو اول دلته میاشت لیکئ اوله میاشت کې بیګینینګ اماونټ خو زما خپله هماغه $1,00,000 دي چې عمومي ما ځینې اخیستي دي. پیمنټ اماونټ چې دی دغه کوم پیسې چې مثلا زه بانک ته د هرې میاشتې په بدله کې د 360 میاشتو په جریان کې تحویلوم هغه پیسې دي. انټرست کوم بیګینینګ اماونټ چې زه لرم هغه به تاسې د انټرست د سود کچه چې ورکول شوی دی په هغه کې ملټیپلای کوئ تر څو ماته د انټرست اماونټ راوځي چې څونه پیسې زه چې کومه و خاصتا ورکول کېږي او تحویل کېږي. نو هغه هم تاسې ته خپل څه وکړي اماونټ راوباسي. پرنسپل اماونټ چې دی هغه ستاسې همدغه د پیمنټ چې تاسې یې تحویلوئ او هغه چې انټرست ورکول شوی دی هغه تاسې هغه اماونټ ورکوئ. نو هغه به $22.8 صرف تفاوت ولري. یعنې پیمنټ اماونټ هغه اماونټ دی چې ته یې بانک ته هره میاشت ورکوې. سود هغه کچه دی چې په دې کال کې 2% چې دي د 0.01 د میاشتې راوتلي دي دغونه پیسې چې په دې میاشت کې د سود یوازې دوی ته ورځي. او انډینګ بیلنس چې دی هغه ستاسې د بیګینینګ بیلنس ماینس دغه د پرنسپل اماونټ چې پاتې در څخه نو دا ستا انډینګ بیلنس په اکاونټ کې پاتې کېږي چې نورې پیسې به چا ته ځي و بانک ته ځي. یعنې هدف یې دا دی چې دا د $1,00,000 چې تحویلوي هغه خو به پرنسپل اماونټ کېږي ټوله چې باید پوره تحویل شي ورته. نور د ای ام آی چې ورکول کېږي دا د پیسو د قرض بدله کې چې ستا څخه بانک اخلي. بیګینینګ اماونټ دوه میاشتې چې راسو بیګینینګ اماونټ خپله د 2 میاشتې ستا د تېرې میاشتې انډینګ بیلنس دی. نو مساوي انډینګ بیلنس اماونټ به ورکړي انټر وهئ. په دې ځای کې پیمنټ بیا لکه د تېر په شتېر باندې هغه د پخوا اماونټ دی. دا وارې زه څه کوم د ډالر ساین ورکوم F4 بټن کلیک کوم چې تر څو دا لاک کړي د ټولو لپاره یو رقم ریټ راولي. ولې دا د ای ام آی اماونټ دی ایکول منتلی انسټالمنټ چې ورته وایي. بیا مساوي په انټرست کې وهمه عیني شکل کې د بیګینینګ اماونټ چې هر څه دی هغه زه رااخلمه ضربومې په څه کې په انټرست اماونټ کې چونکې د انټرست ریټ بیا راغلی بیا F4 وایم چې د ټولو دپاره څه سي
یو شکل ته راسي. او د دې څخه وروسته پرنسپل اماونټ د پخوا په څیر باندې بیګینینګ اماونټ وي پیمنټ اماونټ راخیستل کیږي، انټرست اماونټ ځنیسته کیږي چې تا د خپل پرنسپل اماونټ شي پاته کوي، او اینډینګ اماونټ ټول ستا بیګینینګ اماونټ چې دی هغه څخه څه کوي د پرنسپل اماونټ ماینس کوي تا ته هغه قیمت راولي. نو د دې لپاره چې دا په ټولو ته راسي دا سلیکټ کوئ 360 ورځو پورې تر پای پورې بیا یې چې هغه راسي چونکې دلته 15 ورځې اضافه دا دي نیول سوي دي 14 به نورې ورسره څه کوو ژبه کوئ چې تر څو موږ ته تر پایه پورې راولي. نو تر 304 اویا پورې بیا بوځو چې پوره 360 ورځې زموږ کېږي، هغه 14 ورځې اضافه چې وي هغه مو هلته ورسره اډ کړي ولې هغه اضافه لیکي وي. دلته تاسې ګورئ دا تر پایه پورې څه وسو موږ پوره د لون امورټایزیشن ټیبل جوړ کړي چې په پای کې موږ ته څه کوي دلته تاسې وینئ اینډینګ اماونټ 0 دی، یعنې د بانک لون موږ په 360 ورځې کې دلته چې ورته لیکلي دي موږ دغه پیسې څه کړي دي ادا کړي دي. که تاسو غواړئ چې معلومه کړئ چې امتحان یې کړئ چې آیا رښتیا هم همدومره دي نو دا د پرنسپل اماونټ کې سم ولیکئ ټول څه کوي جمع کړئ د سره، بیا به تاسې وګورئ چې رښتیا هم هماغه 1 لک تاسې ته راباسي او که نه. نو دا دی چونکې تاسې ته 1 لک راایستلي دي هغه 1 لک پیسې ستا ټوله پرنسپل سولې. دلته پاتې سوله د انټرست پیمنټ چې دی هغه چونکې خامخا د بانک ګټه د پیسې په همدغه اخلي درکړي تاسې ته په لون وګورو چې هغه ټوټل څونه پیسې تاسې څخه اضافه تر خپلې پرنسپل اماونټ څخه اخیستي نو هغه هم تقریبا 3,98,283 ډالر دي چې دوی ستا څخه اضافه ای ام آی اخیستي دي او هغه دی لون دی او په 360 ورځو کې ستا اماونټ ټوله تحویل سوي د بانک، یعنې هر میاشت چې ته 11.0.0 ډالر تحویلوې د 10 کالو په بدله کې به ته ټوله پیسې سره تر هغه سود تر هر څه یې تر بانک تر ګټې به ټوله تاسې څه کوي ادا کوي. نو په فاینانشل منیجمنټ کې د ټایم ویلیو اف منی په درس کې دغه ته لون امورټایزیشن ټیبل وایي او کوم اماونټ د انټرست دی د خپله ای ام آی هم کاریږي ایکول منتلی انسټالمنټ.